أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون وش پیدا آیت سورۃ سواد کے قل تو آیا اے نبی ہوا آغا نبأ عظيم لوی خبر دے انتم عنہ یہ تاسو دا غینا معرضون مخڑون کی دا ہما وی لے دے تاسو وای تاسو باب ہو دین نہ شروع کی دا غلطی شوی دا قل وای اے نبی ہوا نبأ عظیم اغا ڈلوی خبر دے یہ دعا ہے تو نکی ستا سٹ رٹا سٹ مسئلہ توحید عظمت شان بیانی او اعراض کا ان کو لا مخڑ ان کو تا نمان ان کو لدلتا کہ زجر دے رٹھا نظام قل ہوا یا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خبال قوم تا غستا خبر چھ نمانی ہوا نبأن عظیم دا ڈلوی خبر دے نبأن عظیم انہا مراد سے شہید امام تو بری ویل کی چھو دا قرآن دے قرآن مراد دے ما جتا اس سرا اوڑی دا اللہ دربنا دا قرآن دے تا سو ہوائے چھے ان ہذا الا اختلاق سورت سر کی درشی بھی چھے دا قرآن خود رزانہ جو کردے دے نا نا ہوا نبأ عظیم ہذا القرآن خبر عظیم دا قرآن دے لوے عظیم خبر دے القرآن حدیث عظیم دیر لوی خبر دا زکچ دادا رب العالمین کلام دے النبأ بمانے خبر اور النبأ العظیم کے دویم تفسیر مفسرین لگی چی دین باعث بعد الموت مراد دے قطع دوی قرآنم دے و باعث بعد الموت ام دے امام قرطبیم لگی تاہو لچے زکم تنبیح درکم دا حساب و ثواب و عقاب دا دیر لوی عظیم خبر دے نتاوس لدا سپک گڑل ندی پکار دا خبر جلیل قرآن دے لوی خبر دے دے کہ عظیم المنفعت دا دے لوی فیدے والا دے انتم عنہم معرضون یہ تاسو دے نمخڑا ان کی تاسو دے قرآن نمخڑو لے دے عمل نکوے پا دے باندے دے کہ دا اللہ جا کم حجتنا دلائل دے دا غی تصدیق نکوے سمرقندی بھی تاسو پریخ دے دا قرآن دا منینا ایمان پہ نہ روڑے یا پا دے قرآن کے زمان دا نبوت خبر دے تاسو اگر نمانے ابن جوزی ہوئی تاسو مخڑ اولی دا قرآن فکر نکوے پا دے کن تاسو توپت اولی کی زمان دا صدق جز رشتینی نبی امام او ما جکم ترشی ویم بیاو واقعات بین کردی دا خو رشتینی دیم دا خو مات اللہ اوہی کردے ما کان لی من علمین بِالْمَلَئِ الْأَعْلَىٰ اِذْ يَخْتَصِمُونَ دل تنا درہم باب دے مَا كَانَ لِيَ مِنْ عِلْمٍ نِشْتَ دے مَا سَرَاسِ عِلَمْ بِالْمَلَئِ الْأَعْلَىٰ داغِ پورتنی مجلسوں اِذْ يَخْتَصِمُونَ کَلَچِ عَغِيب بحث کی جگڑ کی درہم باب دے خیر بورزی ما کان لیا نشت دے ما سرا من علم نس علم نبی دا ویو آئے ہوتا نفی دے علم غیبم دا اور اس بات دا نبوتم دے چھ ما سرا خپل علم غیب علم نشتا اور ما دا وہی کی گی ما کان لیا نشت دے ما سرا من علم بالملئ الاعلا علم دا غبرا نمجلس از یختصمون کلچ اغی جگڑ کی بحث گئیم امام تو بریوی چو آیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دخپ القام دے مشرکانو تو آیا جما سر علم نشتا دا غبرا نمجلس کلچ اغی بحث کو جگڑ گولا دادم علیہ السلام متعلقو پر اختو بحث پسی چکے کو فی شعن آدم اخا زمانگو سلانوی پر بارہ دو زخیانو کے ٹک تا غیل درازو آغی ابن کثیر ایک یو صحیح حدیث لکھلے دے اگر جدا خبر دا دی دا ہوئی تو بری ہوئی چھ دا دا آدم علیہ السلام پا بارکے دا خصومتو ما جتا ہوتا دا واقعہ بیان کردے دا ما لی دلے ندا لیکن ما تا اللہ بیان کردے دا اگر آتے ویری زکر دے تاسو تبیمام
اذ یختصمون، یو کمزوری سند سره دا واقع نقل، بالکل باطل سند ہو. الملأ الاعلی الملائکہ، اغه مراد دی چې آدم علیہ السلام پیدائش کې دا وی مشوره سره کې دا دی په دې کې جګړه وکړه، مشوره اړو شوی نه دا دروغ وې سړیا. دیکھو هغه سلسله الکذب دی، هغه سند ټول د دروغ سلسله ده. صحیح سندونو سره دا خبره شته کنه؟ قطاده وی هم الملائکہ، دا ملائک دی جگڑ دا دیسا و فی شأن آدم، بو آدم علیہ السلام پبارک حین قال ربک للملائکہ، کل جستا رب وی ملائکو تا انی خالق بشرا من طین، دغه وخا اذ یختصمون، کل چی دی بحث کو خصومت کو یتکلمون، سمر قندیو یختصمون خبر داوی چی تجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء، دا داغی تفسیر دیخا اذ یختصمون. نباس یو هغه ټیم شروع شو چې کله او تخلیف وطن ټکی ہوئے، ندی په خپل مینس کې پرېختو په خپل مینس کې خصومت او مناظره بحث شوی ده، ها مناظره شوی ده. دا ابن جوزی لیکلی بس بحث وکنه مناظره خو اوس خو دغه ته وی کنه لگا د سپوچ یو بل خړلی دی ته اوس شی پاتې شو دی ته نو وی بس یو خبره دی ول په دلیل باندې نظر کول مناظره دی کنه چې زه دا وینم که زه دې په صحیح اجازه پرېدم اکه زه په غلطه یم چې زه خپله پرېږدم به دا خبرې نو مناظره دی بل دلایل کتل دي تناظر دی نظر دی کنه دې کې گذشته نه دا د پخوا نه دغه لیکلي دي تاریخونو لیکلي دي چې دې علاقې د پښتنو له مناظرې هسې مزه ورکوي دا ولا خوند ورکوي اوس هم ته ودو وایه ته ګوه داسې خوند به ورکوي هغه خوراک به پرېږدي زی به چې دا څنګه چلي مناظره په سی شي کې به دغه کې وه چې اته جالو فی هم یفسر فی هم یسفک الدماء. بله خبره وي اکثر مفسرین دا دي کې فرښتو دا وایي چې لن یخلق الله خلقا الا کنا اکرم منه اعلم، الله به داسې هیڅ مخلوق نه پیدا کړي فرښتو ویم مگر موږ به د هغې نه زیات عزت مند یو زیات علم والے به یو نہ بس ویلی بھائی نہ منگتا پدے کہ دادا کے سنت نشتہ سنگے منو صحیح حدیث پدے کہ بل موجود دے چال مل و لعلی خصومت پسیشی کیو حدیث ابن کثیر میں لکھے مسند احمد کے دے ابن جوزیم لکھے ٹھو لکھ حدیث صحیح دے چاغا مات خپل رب خوب کو خوب ہو خوب کے مول دل کے نا آگے کے دغ دی کم چ الفاظ ابن کثیر دی یوتن مال پملا بان لاس کے خود کا نا یما ته ارس ښکار شو بیا چې دا جګړه پسې شي کې د مل ول اعلی کې خوب کې دی ویني نبی خوب وہی کنه نیما دا غر ښکار شو تپو سره نه کو چې جګړه پسې شي کې ما دې ما ته پته نشته دې جګړه پسې کې وای په ملای را الله سکه خو دې دا غي اخوال ما خپل سینه کې محسوس کو خو پرېښتو کنه نیما دا ارس ښکار شو نما او دل چې بحث پدې کې و بحث پس کیو پکفارات کیو پدرا اور درجات کیو کفارات اور درجات گناؤن رجول اور ثوابن مرتبہ اور گول ابن جوزی اختصاص ردا نقل کر ڈیر لنڈ نقل کر ڈیر لنڈ تفصیل سرا دا ابن امام قرطبی اور ترمیزی تاکہ تفصیل سرا نقل کرے موت کفارات سری ماتی کفارات سری قل تو موت المشو علی الاقدام اقدام علی الجماعات قدمون باندے جمع لدل جمعو منزون لیا دا جمع من لدل بخپو باندے چاردام پورا کول پا یخ سر دے کے پا مسجد کے انتظار کول دے او من نبل منزو پورے ماوی دراج ماوی ویج درجات سری درجات ماوی سلام خرول دیوے طعام الطعام والصلاة باللیل والناس نیام سلام کول دی سلام جواب ور کول دوار دی کی رازی خوراک پبل باندې خورول پخپل خوکه کنا او پبل باندې تغه ته سو دو مینه وي اوس نا سودی را سر مصیبت دا وشو رزق زمون په دی وجه کام دی بل ته پړ کی سوخی هغه سر جسې دی پاغه باندې دم کا بزی تو بلا سو خوره ټول مون حالت خراب دی همونس کول دا سه حال کې چې خلک ودی د شپې کنا دا قرطبی ملے کرے ابن کثیر ملے کرے حدیث صحیح دے ہاں
نو دا خصومت ہے وہ تو ولی ویلے دے امام راضی پدے باندھے اللہ سر تو خصومت کے اللہ سر خصومت ہو کفر دے پر اختو سر سنگا مخاصم اوکڑا ولا شک انہ جرا ہناک سوال و جواب شک نشتہ پدے خبر ہے کہ چلتا بس سوال و جواب بشی ہوئی کنا انا کا سوال و جواب لے شکل داغ نے تعبیر دل تو خصومت کرے دے مڑا خبر بانے پوچھ پہ اگر صدا سے ہونا وا پڑکول وڑکول ہو بکی نو یوحا الیہ الا انما انا نذیر مبین حضور مضمون دے اس بات نبوت صدق نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوحا الیہ الا دا خو بس پدے وجہ چما تو وہیں کی دی شیم انما انا نذیر مبین چیکن ز خکارا یرا ورکا ان کے امام گورا ما تو خو علم نشتا دے چے برا جگڑا پسی شکی ہوا اما تا سر خبر دا گو دا آدم دا وغیرہ کنا دا خو ما تو وہی ہوشوا ما دا وہی پا وجہ تاسو خبر کرے تو بروی ما یوح اللہ علی علم ما لا علم لی بھی من نحو العلم بالملائی لعلا و اختصامهم فی امر آدم ازارا دا خلقه دا ما تا سر پدے وجہ وہی کرے شوی دا خم چہ اللہ انما انا نذیر مبین مگر پدے وجہ کنن زیر اور کون کے امخکارا ما تو وہی شوید پدے وجہ ایوں ہائی لیا ما تو وہی شوید پدے وجہ ان تعلیلیا و اخلاقا ان بنافیا نہ اخلے نہ مانا بے نہ کہ چہ ما تو وہی نکی گی مگر پدے وجہ آغا سم صحیح رضی زیاد صحیح سے دے تعلیلیا اذ قال ربك للملائكة اني خالق بشرا من طين یاد کا وقت کرے جس طرح بو ملائکو تا یقین سے پیدا کو ان کے ہم جوڑ ان کے ہم یو انسان لمن توین د خور نہ د خٹے نہ ہم امام رازی وی اللہ دا واقعہ سرا پر ذکر کڑا دے دا پارا چمانا دا حسد او د کبر نہ راوی تکبر ان کے خام دازے کا چی ابلیس پدے سس کے واقعے شو اور در ڈیر لوے خیر نہ محروم اش ترو سا پورے عجز اختہ دے باغ غلو کے اور کافران و محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرا نہ لگی جگڑا صرف دا حسد و دا کفر دا وجہ وا نہ اللہ وا کیا بیان کر دے قرآہ تا ایدہ ساسو دا ترز ہوئے دے تربور دے نتا ہو سر دا شیطان اگر کارو کوم شیطان کو دا اللہ خبر ہو نمان دا ابلیس ہو تا سم دا اللہ خبر ہو نمانے ولی صرف دا حسد و تکبر دا وجہ دا حسد و تکبر خوڑے خطرناک شیر دا ہو نکی گورے اور دا دیس از نا نویدہ پسلو رو اندازو سر دا دے مخکنا خبر ہے تقریر خبر ہے جوڑا کرچہ دا نبون عظیم دے دے کہ وہ احتیاط پکار دے اور دا قصہ دا سوال دا ملیکو دا آدم علیہ السلام دا تخلیق دا حکمت پا بارکے تخلیق دا آدم کی حکمت سو ہوا المعرفت والطاعت اگر معرفت ہو پویا وخا عبادت ہو کنا اللہ پاکی ما مخلوق سے پیدا کر دے اللہ لیعبدون کنا دا غد آدم علیہ السلام دا پیدایش حکمت ہو کنا دا جہل و تکبر دا پارا نا دا پیدایش ہے آدم علیہ السلام ار وقت دکلا کرے دا ذکر دکلا غلطی کرے پا غلطی اخ پیمانے شوی دا آدم زوی دا کار گئی دا آدم زوی دا ابلیس پلار نزی درما خبر پا کہ اہم سدا ابلیس آدم علیہ السلام سرا نا لگی وا جگڑے پس وجہ کو حسد دا وجہ تکبر دا وجہ نا عقل پکار دی چھ حسد و تکبر نہ کی تو اللہ بگاڑ دیجی دینا زانو ساتھی دا استقبار شجر ہے نا سب دا تا بیانی نا استقبار و تکبر زمانگا والی سے بھی تا عبارت ہوئی خواہ یہ تکبر تا یا عبارت تے پاکے یہ کہنا دا باز یہ کہنا دا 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 بس پک گوری عالم و دغیبی نی ناغر تا سپک وائی دا پارا امیر سے بو امیر سے بو استادو تا نشی بیلی استاجی و دا استازو عزت نور کن دا سپک زبان بے استعمالی گٹیا دا دا تو گوی جی دا دا چاہ دیں آس رائی زان برا دا گئی کا نا دا لوگ انتا نمی لی کاغذ کے لاغلی اٹرا و ستر کے ناغم تصویری ستی و بریتی نگولی دا سی دا بیس بو کیم ور گردی چی ما کرلی دا بریتو نگولی دے تا کبور نخی تا بریت خواہ خواہ دے خواہ کے خواہ ما خام خودا کروڑا نیسا چی بغی کے آغا شیخ ہوتا لی راغلی دے
ته په شي برې تاوې کنه اب اړې خورو را خستانې ک تاس نس کړې پړو مې لزورې دا توس په شي برې تاوې پلانې کرنل د نوی باندې هو پلانې دې ته خو نه کنه نو دې بالت نو د تکبر نه ځانو ساده پولیت شه دې پولیت کړي چور ترایتونو پورې ایختصمون تفصیل ده کوي خام شیخ بوي سنگ چې امام رازی لیکلی دي نو په دغه طرز باندې زموږ استادان وی چې الله ملائکه او ابلیس آدم علیه السلام ته په سجده کول مکلف کړو او ازمیخت دغه کو نه په ملائکه او په ابلیس باندې ګور ازمیخ راغ نه ازمیخ فراغ نه شفیع غالب او په خدای توب کې شریک نشو پچا باندې ازمیختون راضی نه خدایان نه دي کنه مخلوقات دي کنه ټیک تا خو حکمت یې څه دی قریشو د ابلیس په لار روان شوی یې مړه هم په دې وجه ګوره بقره کې دا واقعه ذکر کړی چې ګوره قریش هلته وو نه مدینه وه کنه دغه دی کدم خلک خویی ګوره ختم الله ولا قلوبهم وی ابو جهلو سورت خو مدنی دی نو ابو جهل لی څنګه وځی مدنی نه دی سورت ختم الله ولا قلوبهم آغا یا دوم سورت البقره ها دا زینا هلته کې خبره مولیانو سره ده په دغې وجه خلک وویل چې ابلیس مولا و ځکه چې اهل کتاب مولیانو بس مولا به مونږ پسې وکړو خو یو خبره وره الله خو سره خبرې شوي دي کنه ابلیس سره وروسته به راځي ګوره مکالمې شوې ده الله سره هم خبرې شوي دي پرده کې به مخامخ خو نه دي کنه پرښتو سره هم شوي دي هغه سره هم شوي دي دا به ګوره عجیبه نقطه ده ګوره نه په دې وجه دلته یو سړی راغلی هغه وي ما ته یوې زمانه وي زموږ نه وي غوره دی مې او که نستانه به غوره ابلیس وي جنت کې پاتې شوی دی ما ته وي تیبری سره شته 2011 ده 2011 2006 خبره ده وي تیبری شته دلته راغلی مې تیبری نشته توبری شته دی اس قال ربک للملائکه دې کله چې ستا رب وي ملائکو ته توبری وي دا یختصمون سره متعلق دی یاد کا وخ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چکل استعرب وی ملائکو تا انی خالقم بشرم من طین یکنن زو جوڑون کے ما بشرن یو بشر من طین ان دخٹنا دل دگی ویلی چی دب پیدا کم دا توین نا نور زیون کی کلی ویلی دی تراب نا پیدا دیکھا نا کلی وی من سلسال من حمائم مسنون او کله وی خلق الانسان من عجل ټول ایتونه دلیل دی په دې باندې تو امام رازی وی چې الله پیدا کړی د خور نه هغه سی ویلې نه دي چې کله وی د خور نه پیدا کوم سي نه وي همې مسنون نه پیدا کوم سي نه وي چې کله وی خلیفتن نبی سوال او جواب شروع شو برابر نه پوښ مې سوګدا سی وی کنه نہ دا خلیفہ جی جوڑی کہ نہ بشر بھائی مخلوق بھائی دتوین نہ فیضا سویتہ و نفخت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین فیضا سویتہ خبر روان ملائکو سره مکالمہ روان دا اللہ ملائکو سره مکالمہ کیگی ابلیس سره هم کیگی دا مخ کے سو حضرت گریشی بھی نظر پدے و جوانوان نہ اور کم تاس تب میں پتہ نکلا جزا غ برابر کمان دامونے برابر کم و نفخت فیہ پوکیو کم پاک من روحی او روح چې زما طرفه دی هر یک سوي د خپل روح پکې وپوکما یعنې زما نه به روح ودې ته به نه وځې مړه سبق واس کې فقعو له ساجدین نه پرېوځې هغه ته سر کته کوونکي نه شی هغه ته سر ټیټوونکي داسې معنی زیات بهتر ده ها چې پرېوځې هغه ته په سیده په ځمکه په سلور بولی شي نه فیضا سویتو کله چې زه برابر کم دغه خلق پیدایش او جوړښت اندامونه پوره شي ها تخلیق وشي صورت شکل الله برابر کم ونفخت فیه من روحی ونفخت فیه من قدرتی تو بری خپل قدرتنا علی سکلز ولا ور کما خدای تو بغنا اگې کې چې کم پکار دی اصلحیتون ولا ور کم امام قرطبی لګی چې اے من الروح زپکه اغه روح وا چې مجه د ما په اختیار کې د بل چا په اختیار کې نه دی منه تملیک غسه پوښمې انداز خلک د عیسی السلام باره کې وګوره کنه روح منه الله دا الله زوی دی کنه
وے دے ہو آدم علیہ السلام بارے کیم ویلی دی وے اگر تد اللہ زوے نے وے پوش وے دا آیت بہت روخ کی خان نہ دا انسان تخلیق گورے سر پا باڑے نہ پورے کی گی خان دیکھے جی ترسو روح حسانی نہ دے انسان ہونے دے کنا بعض خلق کوئی امام راضی ہوئی چھے گورا حلولیہ ہوئی جو گورا کنا اللہ پاک روح پا دے کے لڑا کنا جو ہر اگر اللہ پاک دے کے ننو تو حلولیہ اباحیہ دا پولیتی سیزان نہ لگیا دے کیفیت دا روح ننفخ سو منگ تا علم نشتا اگر اللہ تا علم دے سنگے پاکے واچھو منگ نو پوئی گے پاکے ساپا ہے انسان کے سنگ رازی منگ پا دے نو پوئی گو سینس پا دے نو پوئی گو اس سڑے پا دے نو پوئی گو لائی لگے تجربات کئی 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 یا ازل ماتا چاہیو چی دیگو سڑے جوندے گڑا خوئی اکلی رو نشورا اس لحا پیزے غیب آوا واللہ والم فقعو لہو ساجدین فسجدو لہو وخرو لہو سجدا تو بروی قرطبی برانا چی وحازا سجود تحییت دا سلوٹو سلام کولو سر چٹی کولو سر چٹی لا سجود عبادت سجد عبادت نو کم چی مون پا مونس کی گوها کلا چی نفخ درو خوشو عرص برابر شو کنا بیا دتا اللہ او دے وجہ دتا سرونا دتا کتا کہ دی عزتو کے او عباد صوفیاوی امام رازی وچ الملائکۃ الذین امروا بسجود لآدم هم القوا النباتیہ والحیوانیہ الحسیہ والحرکیہ وکہ دا عباد صوفیا دا وی دا اللہ جکہ ملائکہ دے وچ سرونا کتا کہ کنا دا نباتاتی قوتن او وی اصل کہ دنیا کے دا فراق شمگ کو مدا طاقتن او بر دا ملائکہ پشے کر کے دا روغی خان حیوانی طاقتونو برا لگا دا غوخی منگا خور کنن دی تیوی چی دا انسان تابیش ہے ہوئی چی دا خدمت کوئی کنن ابلیس سے کم دے دا دا وہمی طاقتونو اوہام والا وصابیسو والا کنن چی اقل سرے جا گڑی نیو دی دا تابی نشو بس مانا دا گیا ہے نو منگ ستا پا دے خبر نو پوئی گو فسجد الملائکتو کلوہم اجمعون نچا چی خبر ہوں من اللہ دا آغی ذکر کی اچا چی خبر ہوں من اللہ دا اللہ رسو دا آغی ذکر کی فسجد الملائکہ سر نخکت اکل احتراماً ملائکو کلوہم اجمعون ٹولو پیڑ باندے دی رسو آیت کی بحث بعد خلق ادام کر دے چی دا دا اسمان ملائکو کد از مکہ ملائکو دا پکے یو ناشنا خبر لیکن کلوہم اجمعون دا کسر سکے جبریل و میکائیل پاکے داخلو لگیا دی بس ففیہ مباحث عمیقہ پلانا پلانا کا نا منگیم پری دو تا تا چاہے بچے رزمکے دیا دا اسمان دے اللہ جسنگ بھی لی بس آگے ہندے وائے کا نا چاہے گا اللہ کھلا برابر کو اندامونے والا برابر کل آدم علیہ السلام روحی پاکے ورپو کو ناغین اپا سید الملائکہ سورۃ البقرہ کی دیرشو اسجدو لآدم فسجدو اللہ ابلیس ہم ملائکہ دزمہ کی اداسمان نو دوارو تو بریوی اٹھو لپا یوزے سجدہ اکلا سمر قندی سجدو کلہم دفعتم واحدان چی ورگا دو سکلا بل سبا اکلا بل مازیگر اکلا آگید اللہ حکم منو سر چٹی او کو قرد بیوی خان اللہ ابلیس سوا دی ابلیس نے استقبرا زنلوی اگنو وکان من الكافرینو وہ دید کافرانونا پخواد اللہ پیلم کیم یا شد اس تا کافرانونا اخکارشو اللہ ابلیس ممان دید غیر ابلیس سوا دی ابلیس نا دکت سجدو نکلا دید جہالت دو وجہ انکارو کو خد سجدینا دا اللہ حکمی ونمانو زنلوی اگنو خواد پوزے دا اگلا تراوکس جی مانا دا کفر دا وجہ لڑا خان استقبار دا وجہ کفر تا لڑا خان گوڑا دا اللہ حکم احکارا بارو نمانو استقبارا تکبر کو زان الویو گنو سجدی کولونا تکبر دا وجہ وکانا من الكافرین اوشد دی تکبر دا وجہ دی تکبر دا وجہ دا کافرانونا دل دا بیڈر تفصیل بیا امام تو بری کر دے اور اس تو آیت کے چگوڑا دا اصلا قریح تا اللہ دا خبر ہو رہی چھے گوڑے دا اللہ پیغمبر سر دا کارو نکے گوڑے دا اللہ حکم سر رہا تاز دا قبلار روان شوئے دا ابلیسو قال یا ابلیسو ما مناکان تشد لما خلقتو بیدن یا استقبرتام کنت من العالین انسان چھے دے
دا قدرت اللہ یو شاہکار دے گا نا. قال اللہ یا ابلیس اے ابلیس اللہ سر خبر ہے کہ مکالمہ شروع ہو گیا نا. ما منع کا تسیسیز منع کرے ان تسجدہ دسیدے دا کولونا لما خلق دو آغا چاہتا چی ما جوڑ کرے دے بیا دیا ولا سنو خبلو استکبر تا آیا تا لویو کلام کنتا من العالین کنا یہ تا دا اچتو استونا اس تی دا اوکڑا کنا دا پہوانا کلکل آخانے تیر آیت کے اللہ تعالیٰ دا سیدے نہ کولو علتو دا اللہ تعالیٰ دا سیدے حکم نہ منلو وجہ تکبر بیان شو کنا چھتا دا اللہ حکم پدی وجہ نمان چھتا تکبر خوبیام اللہ تا پوسکی دا ابلیس نا چھتا دا دروخ کارشی خلا چھتا خلقو دا پتو لگی جستا سیدہ نہ کول پا دو وجو کی دیشی چتا با دا لویا دا وکڑی کنا یادا چھ حقیقتاً بلوی گی مکتا با پتہ نہیں خیال دے دے اسو اللہ اسو رسول مرا نرمی اسو رکے گی نیزا خوال بکارو دا غدے قال اللہ و ابلیس دا تکر دا آدم علیہ السلام دا سرکاتا نکا گنا دا حکم مخالفت اوکو یا ابلیس ما مانا کان تس جو دا ابلیس سشی منع کرتا دا سجدے کولونا ما منع کا سورفکا و سودکا سوالا ولیو بند نکلی انتس چودا انتس چودا سجدے دا نکولونا لما غصیستا خلق تو بیا دیا چھ ما پیدا کرے خپلو ایدوار اللہ سنو سلور سیزون دیوی روایات لکی تو بری چھ اللہ بخپلو اللہ سنو جو کری اللہ سنو سنگ چھ داگا دا شان لائق دی دماستا پہان اللہ سے نا دیکھا منگ نپوئی کو پدے باندے دلتے امام راضی پر دیر تفصیلی باس کر رہے دے چاگہ سکار بخبر اللہ سننے کی بس حکم ہوتو کی شن وشی دائیوی دمونگ دا پوی دا پا رہے ویلی اللہ علم دے اللہ سننے اشتا مونگ دا غیر انکار نکو سنگ چاگہ دا شان لائک تی دماغ استا پشان ندی دا مخلوقات پشان ندی چا دماغ استا پشان شن اخو خدای نشبیا اخو انسان شکنم اخو قرآن ویچی لیسا کمیس لہی شیعون دا غب پشان سشی نشتا عرش جو کرے دے عدن جنت کنا قلم و آدم بے ہر سیستے ہوئے نشانی ویشو بھار کے سمرقندی دل در خلی گل کر دی یوں دا آیت لولو خودی پا تفسیر مونگ نا پوئے گو چا خلق تو ہو بی یدی یا سم سا تفسیر دے صحیح خبر دا مونگ پہ نا پوئے گو ولی مونگ اللہ لی دی نا دے گا نا یدی یا سم مراد دے لاس دے خود پتن نیشے چسنگ لاس دے خوا نمونگ پا تفسیر کو دا دے جسنگ دا اللہ شان سارا صفات خواہی کا نا آغا شان بکو ایدی یواز آدم علیہ السلام بارے کے نہیں دے ویلی یادو ایدی و ید کے بیادی فرق ہم کے جدا طاقت تم ہوئی لما خلق تو بیادی یا سوت یاسین کی وچہ لم یرو ولم یرو انہا خلقنا لہم مما عملت ایدینا انعاما انعاما بارے کے مراغ لکھا سو وچہ خلق تو بیادی یا ناغ داوی جی پا اسمان اوبوی خورا دزمکے ہوئی خلقہو من تراب سوت الامران یو کم شپیتا آیت پیش کئی گا نا سنہ دی نشتا بھار کیا بودا آیت خو سعی دے او با دا اسمان وی ناغی مصر سد دلیل نشتا ایو دا موائی چی پلان کی قبیح دے زکا چی دے اللہ دا آدم پا شکل پیدا کرے دل تے امام رازی ماتا ستو ہوئے ساق ید و یدان ایدی وجہ داغی نے تفسیری درے صدور مہا بحث کردے خواہ اما پرے خیدے چونکہ اکثر کارون پلا سنو باندی کی گئی گئی نا دلتا خلاصہ کی والذی تلخص عندی فی هذا الباب ان سلطان العظیم لا يقدر على عمل شئین بیده الا اذا کانت غایت عنایتی مصروفت الى ذلك العمل بادشاہ حس یو کار پخ پلا سنو نکی لوے نلوے بادشاہ رو دیر اہم کار پخ پلا سنو بھی ہوگی چپ آگا خاص مہربانی بھی گئی گا نا من پا دے وجہ دادل دے بھی لی استکبر تا اللہ ابلیس دوی تازان لویو گردہ سجدے نا تعظم تا نس سجود ہیں تکبر دا وجہ زان دل ویو گرنو تردے جدہ سجدے نا نکارو کو ام کنت من العالین کنیتا دا پخوانا دا تکبر والونا دل ویونا دا پخوانا تا دا رب نلوی سرلے ہیں علوم و تکبرنا لربک خبر رب تکبر کیا نہیں گئی دا پخوانا دا متکبرینو نہیں کہنا اس لوے شوے
قال ان ابلیس جواب کی وی انا خیر منه زغور امددنا ودلی دا بکواس شه ده زان بغور نه غنی کنه انا خیر منه زغور امددنا خلقتنی من نار تا پیدا کلیم دورنا و خلقته من توین تا پیدا کلی دی خټنا د فضیلت بنیاد په نسب کې هودل دا شیطان ایجاد ده هم دادل دن روزی تریستی پورے ابلیس جواب ذکر کی دو اگر اس جماعت دو وجہ ذکر کر لگا نا کم آیت کے چیز ذکر ہوئے دو آگے کے دویم شق اختیار کرو دویم اگر خیرے خاں پوش بھی زیادہ پخوانا زیادہ ڈیلوے ساڑے ہمارا زیادہ خوبتار پر نکو ٹر اپر والے ہمارا کہنا ٹرار بھی کو مزو چاہتا پتہ نہیں لگی دمنا ٹراری اب یا تیاری کی کہو کہنا خل کو ماں کے ہوں بریت بارہ بارہ کو پہنچ کے اوڑو ندا د دروغ وی خان قال انا خیر منه زغور امددنا ګوره رب ته مخامخ الله ته مخامخ لگیا دی دا اوس د دغه تو ګوره کنه وزه دنه غوره ما خلقتنی من نار انت پیدا کلیم د ورنا و خلقته تا د جو کړه د من توین د خټه نام اور چه دی نغه خټه سوزی او خوری نه پته ولګی دا چې ور ډیر بهتره دی زدا مخکنه دا اوچتو نه ما دلته امام ابن جریر تنقید کړل دا خپل قریشو باندې چې دی ابلیس لار اختیار کړل دا دی وچم غده محمد صلی الله علیه وسلم نه غوړ یو سی وی ا انزل علیه ذکر من بیننا وای مونږ یو په قران راغې په دوه وحی والا او دا به چې حال هاذا الا بشر مثلکم تاسو تکبر ولې کوي دا زو د ابلیس په لار روان شي وي مړه هغه ځان غوړ غنه د ادم علی السلام نه سمزان غورا گنے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا امام رازی وی چھو گور زا دے زمان برابر ان دے اللہ پاک دا ہوئی زر دن غورا ام دا زمان کتا دے دا خو کم ذات دے او کمین دے او دا دے کسب دے دا کتا دے زمان زر دن بر ام زر وور جوڑے ماں تا ماں تا گور ہے دا وور ہے ماں وور نا جوڑے ماں خلقتنی من نار والجان خلقنا من قبل من نار سموم اغی نکو کنا جان پلارو کنا پا دیکھ بیا امام رازی وہ جوحات ذکر کر دیسا دیال لس پوری چی دا اور ولی دیو غورا گرن لے دے کنا نور اس پوکمی و دا سی دونا چی غیب شی پٹ شی نو پا اور بھی دنیا با روخان نبا سو بلی دا کنا وہ دڑا خبر کنی اجرام فلکیہ اشرف دی پا اجرام ہوگی اور داور پٹھولو کی نزد دے ڈیر تبصیری کرے ڈیر تبصیری کرے بیدرے وجوہات ذکر کر دی چنا مرا خور غور دا ازمک غور دا وور نا ذکر چت ازمک تا یو سیزا والا کے کہنا یو زرن یو تو بولے ناغی دل ڈیرے ضرورنی ہے وور تے بولے سیزی ہے پوچھ بھی او خورا چلے پا ور واجو لے ور دل وجنی ور ختمی او کزمکا نی ور بکم دے بلے پاوا کے بلے چی خورا نیشتا انتا سنگا ور بلے پسشی خوبا تک دیکھا ناغا کہ تلی پاوا کے وے خود تم پزمکای تا یہ زبی بارا اوہا مکا نا خدا تلی جوڑ دا سنہ دے و دا سیزی دا سنہ جوڑ دے ادام را تو ادا خود دلی اونے دی لرگی پیدا وار دے دا گدے گا نا او هغه سیزا د غټه هغه د کندنه د خورونو د غشي بتول کنه قال فخرج منها فانك رجيم دا ډېر سخت الفاظ او بالکل دې لایق جدا وز قال الله ته فخرج منها اوز د دې زینام ولي د الله په دربار کې الله سره تکبر خای کنه دو سدان ال ته شریک او چې ته متکبر یې کنه زه زم تکبر کوشل د دې د نشاب د اندر سوا فَإِنَّكَ رَجِيمُ يَكِنَّ انْتَ رَٹھلی شوی دانګ سپوکس پوروز سړیا شاب زوی دلال دنه خاص سپوکس پور را لګری خان او زادہ دے جنت نو زمینها من الجنت یقین انت رجیم مرجومی وشتل شوی خلق بتا باندې لعنت ویم مرجوم بالذم واللعن یا مرجوم بالکواکب وشهب تو پشغلو پستور وشتے شه
وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ یَقِينًا پتہ بزماد تربنا لعنتی لعنتا إِلَى يَوْمِ الدِّينِ تر قیامت پورے تر وزدر حساب کتاب پورے ابلیس سزاگان اوری غا یو آئے تو دوے مائے تدرے من سوک چھتا کبور اختیار کی کنا دا غداد دا غی دا انجامی خا نو قریشو اے متکبرینو طولو توائی استاسو انجام مگوری خنی سوک چھتا کبور گئی پاغبان دا اللہ گوئے لعنت راجی در اخپل کارنا دے بنشی و ان لکا تر دی من الجنہ استادا پادا دا جنت نشڑل دی قرط بیوی استادا پادا لرکی دل دی رکھے گا اوز زمادا رحمتنونا الہ یوم الدین تر قیامت تر دے پورے پا کمرہ چاہی بندگانو سر حساب کتاب کو تو بری ہوئے دے بیا یہ سوال کی سوال بے قبلی گی حالے گوئے سوال کو ہم نہ قبلی گی سوال خود شیطان قبول شیو قال رب اغوی زما ربا فانزرنی محلت را کمالا ما تو گورا ما موجنا زک پیران مری کنا الہ یوم یعباسون تر روز دوبارہ پاسے دو پورے قال ابلیس اخپل رب دا تا خب ما لعنتو گو جنت نویست ما خب فانزرنی رستو کہتا ما محلت ما موجنے اگر از پورا چھ خلق دوبارہ پاسو رشی بعث کی گی دا قبورونا خلق دا قبرونا دوبارہ پاسے دم رزیل دے یہ توبہ نو اخی خان اب یا آرام دے دم را عمر را کے چھ رامی توبو کم دا اللہ پا حلم تو گورا گورا دانے کے چھو گا تا خواد والا عمر گوارے دے تاوی اللہ جر سبرناک تا حلیم دے گا نا بدلا غستی چھو بدل ناخلی یہ تا حلیم گو و بدلی قادری دلی اٹھائم سالا ورکا خوئے لیکن اچھت کرو اوی را اخلاص کرو زمین پر ٹپک دے مارو بل پری خیر دن امک کے شریک ہوئے تو نو خواہ یاد ساتے دا خبر غلط تھا گو رہے شریک ہوئے تو نو امک کے نو دا نا چھے ابلیس خالق دا شر دے ہو اللہ خالق دا خیر خبر غلط تھا والقدر خیره و شره من اللہ تعالی اقبال دے دے خطاشے بے دے اگر وہ گو رہے کتابوں نا مخو نن سبا خوشحال خٹک گو رکا نا ماوی دین دا محمد دے ما منلے پوشو دروزے دے والوری را پیدا شو پلگ علم پا دے عمل کی والوی مولا شو دروزے نا مجتہد و نا امامو دروزے ہم خام دے کلام ہم خام دے تاس ہم خام دے عرم شیوی و دا بدے والے ویلی دے الہ یوم یبعثون تراغ رضا پوچھا خلق دوبارہ پاسوری شی دا قبرون را دا پخپل اصرارو کو پا کفر باندے خام پوشوے پخپل پا کفر علم دے ہوئی بچے تراغ وقت مکراکا نظر تراغ وقت پورا کافر یم خام قال اللہ تویل فینک من المنظرین یکینن یہ تا دا محنت ورک در کروشون الہ یوم الوقت المعلوم تر یو وقت معلوم پورے آ وقت یو تو نخو پوشوے یوم الوقت المعلوم اغسری تو بری وہو وقت نفحت الاولا وہو حینا موت الخلائق دے خدا ہوئی اوہ نور زیونوں کی قرآن کی گورا بیا خواضح کی گی دا خواضح کی گی تالا محلت در کلشی ویزا ندے وجنما خوی دے ملعونی رادہ کلو وچے پدر دے بلکل مرگ رانیشی وینے بلکل دے پی مرگ رانیشی اور مرگ با پیرازی آخر کیا پیرازی خان فلم یجب بلا دالک وہ روستے گا ولا یبعثون کہ خدا جی دوبارہ پاسی گی گا نا پاسی گی نا خدا ہمش پہلے بوالی شی بھی گا نا یو سر ہو بخلق مل شی گا نا یبعثون سر ہو بیا خلق پاسی گا نا خبر اور سیتے ہیں الہ وقت معلوم الہ یام الوقت المعلوم اول اش پہلے دا یہ سر بدیم زی دلکی گی با قال فبعزتک لاغوینہم اجمعین جی سوال کے بول چھو اس سے ہوئی یہ اللہ لبل چیلنج ورکی خواہ قالا دے اللہ دوئی فَبِعِزَّكَ از عزتِكَ اَسْتَابَ عَزْمَتْ مِدِ قَسَمِوِ عظیم خوئے کا نا لَأُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ زَبَدِيْتُ اُلْبِلَارِكُمْ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ مگر استاغ بندگان دینا چھ پاک ساتھ تلی شوی دخیرونا دے بائی سڑی سڑی اللہم خبری کی خدا نہ سڑی زوی دا سو گورا کنا
ما ته پرون لاره کې دغه خبره کوله سپلار سره به دغه ټسل لاغري اړوکې لږ دی جدا خبره ده. ګورې بې دلته قرآن وایي او دغه وایي تل نشته اوسو زه اوس سو زه سو کړم دا اوس ته وګوره که نه د ابلیس ته وګوره دا ته اوس څه وی پلار راپورټ وکړه دا ګوره تی نه مې زه په څه پوهېږم مال راځي نه خو لکه زه پوهېږم کنه ما مني خلک د الله نه مني پاکستان قانون نه مني الله قانون نه مني یو پلار راپورټ وکړه دا یو ګړه وکړه نه ابلیس اوس مې سوچ کړو ابلیس سره ګوره د الله خبرې شوې دي مکالمې شوې دي د هغې د پاسه بنی اسرائیل هم د الله کلام وورېد بیا څه وی موږ ته ښکاره وښیه کمې ګستاخی یې ګورې ابلیس وی فبې عزت کا بے قدرت کا و سلطان کا و قهر کا پوه شوې نو ده قسم وخوړو د الله په عزت باندې چې کې نن دی به آدم او د هغه اولاد ګمراه کوي دا د مزیدار سیزونه به ورته نور نور ښایسته کوي شبهات به ورته ورچې ذهن ته خوندونه بوله ذهن کې دغه کوي کینی بوله د سپېمو کوي چې مه پاسه کنه ودوشه کنه وی هلته یو غوټ اچوي کنه سارې ناستې یو واچې بله وله بله بله لا اغوینهم زب خامخا گمراہ کوم دی اجمعین پیڑ باندے زب دی گناونو ترابلم وسوسے بوتا چوما آستا غنیک بندگان اغیت با دما وسوسا نرسی اثر با پی نکی اشتا کنا امام رازم ہوئی چی دا قسم کرده دے اخپل زان تے نسبت کرده دے چی زب دی اغوا کوم نوی دا مذهب دا قدریو دے ابل دے ویلی رب بے ما اغوائیتنی ابل دے دا ویلی نوی الته دا اغوا نسبت الله ته کوي چې تا زه ګمراه کړم نوی الته د جبریو په مذهب دی نه الله ګمراه کړي تا به خپله نیغ شوې خو ته وې ستا به کې هم پاټ وکړه نه خیال دی ستا به کیسه وکړه نه نوی دا دلیل دی چې دا متحیر فی هذه المسله دا متحیر دی الا عبادک منهم المخلصین مگر ستا هغه بندگان هغه زما وسوسه کې نه راځي د دې بنیا دمونه مو المخلصین چې بچ ساتلی شوي دي هغه چې بچ ساتلی شوي دي خالص دي د دې بندگان نه ستا د عبادت لپاره تا زما د ګمراهۍ نه هغه بچ ساتلی دي هلک آخر کې وروم خلب ځي مانا ته د خپو نه نه وزګارېږي او که نه ګپ شپ پرېږدو اوس خان روزانه په نمبر سبق وایې ما پسې چې ما ته پته لګي چې څه پیدا کوي که نه کوي قرطبی رحم الله وایي چې الذی اخلصتهم لعبادتک هغه چې تا خپل عبادت لپاره خاص کړی دی او زمانه دې بچ کړی دی الله سره مخلوق بچ کړی دی هغه انبیا دي خان او دا آیت دلیل دی امام راضی دلته لیکي خان چې دا الله مخلص بندگان ابلیس نشي اغوا کولی د یوسف علیه السلام باره کې الله ویلو انه من عبادنا المخلصین سورۃ یوسف 24 آیت نو موږ دواړه آیتونه یو ځای کو نو موږ ته پته ولګېدا چې ابلیس علیه السلام ابلیس یوسف علیه السلام نه دی اغوا کړی نه دی خراب کړی او دا دلیل دی په دې خبره چې حشویو یوسف علیه السلام ته کم د پلیتو کارونو نسبت کړی دی کنه پیلمون ایم پی جو کرو دروغ دی من عباد من المخلصین دی اگر مرنہ سب باک پاس ہوئے کہ دے کہ روح المانی پر سخت تنقیدات کرو راضی خود اٹھولو نہیں کرے کنا امام راضی دا سلطان محمد غوری زمانے سڑے دے کنا دا اگر پا دور کہ دا در لوے چرچا ہوا امام راضی برا پوش سلطان محمد غوری دا دید وقت تاریخون اشتا دے دا غیر نروز دا بحلو لودی دی و دا دیر طول و تاریخ شاہی طول شتا پا یو کم دا نیشتا پختانه بنی سایل دی پا یو کم نیشتا دا روز تو شروع شو دا دروغ دروغ مروغ دا بنی سایل چٹ دروغ دی ہندو سندو دا دا غیر خلق اولاد دی خراسان و یافیس و دا دا مکس شوی دی قالا فالحق والحق اقول قال اللہ تویل فالحق پس دا خبر حق دام قالا وی ویل فالحق نہ حق حق برا زیدی ته ما طرف اسوک دام معنی کی اسوک دام معنی کی ول حق اقول زه همیشه حق وایم زه همیشه حق وایم ځان دې ته ویخ کنه مې غره زه لو دغه مختصر ده خل ګران ده سی وی ویل وی حق او بدی ته راضی زما طرف او پسې محذوب روبا سی خام ازا همیشه حق وایم سوګدا وی مړه رستو نه وګوره
دا خبره چې د ما ستا په مینس کې وشوي چې دا مخلصین به بچ نه دا خبره حق ده کنه او زه حق خبره کوم او حق خبره دام دا چې لام لانه جهنم من کام و ممن تبعک منهم اجمعین نو سبا خبره ما حق فیصله دام دا چې ستا او ستا تابعدار نه به جهنم ډکوم کته پریانو کی سامرګری کې انسانانو کی جهنم تبزم آسان خبره بس دادا کنه الله جواب ورکی ابلیس دا تو بری معنی کی معنی ہو قولی الحق زما خبر سیدا و اقول الحق و زحق و امام سم آسان تفسیر دے الحق و اقول و اقول الحق کنا ما چھ سوئی دا حق دیدا سر زما خبر ہو شنے دے وجن ما او حق خبر زو کوم از چکم فیصلہ کوم کنا اللہ ظلم نہ کی کنا نور تفاسیر امن اصدق من اللہ قیلا ان اللہ لا یخلف المیعاد سو گوئی چھنا دیکھ دادا چھے اتباع کے دا حق و حق و حق پس ایک لگو حق پس ایک لگے سوک دا سی ہوئی سو کوئی چی دیکھ دا چی حق اللہ الحق دا سی دے یا سو کوئی چی فبل حق وہو اللہ تعالی قسم بے نفسی اللہ پا خپل ذان قسم کی دلدہ خور لے دے بارکے فسان آگا دے کم چی شروع کی امام رضی امام تو بری ہوئی ماتا سدو ہوئی لا املان جہنم من کوا من من تبعک منہم اجمعین زبا خام خار ڈکوم جہنم ستانا و دا آغا چانا دا دینا جستا تابع داری ہوکی و دا آغا چانا جستا اتباع ہوکی من ہم دا دینا دا دین سانان ہونا اجمعین پیڑ باندے لأملأن جہنم من کا من نفس کا و ذریت کا ستانا تبمزے کس لئے ہوتا اور لکھا من کا تجہنمی ابلیس ایسے بھی تجہن دی ایمان نر دی ختم شوی دے استاد اولادنا من کا ستانا استاد ہم جن سنا و ممن تبعک منهم و دا آغا چانا چه تباو کستا دا دے انساناونا منهم دا دے بنی آدمانو نخا من ذریت آدم اجمعین پیڑ باندیم قلو آیا زلہ خبر ختم ما سلکم علیہ من اجر و ما انا من المتکلفین وی دیر شریف خاتمہ دا سورت وی اللہ پتی سورت ختم کردے اعلم ان اللہ تعالی امام رضی وی ختم حاضر سورتا بی حاضر الخاتمت شریفہ سب پوشویں اور اللہ مختلف طریقی اگر ذکر کردے چتا احتیاط اکڑش احتیاط لازم دے پتھرب دے دین کے پوشویں نبی دا ختم دے سورت دا ختمو لپا دوران کوشی حاضر لذی ادعو الناس دا چتا خلق راب علم ندی دے اگوری کنا دا عید دا اگوری دا خبر سوکی دا دعوت دا سور کی زو خو پیسے نگوڑا ما کسا گول او بلد چی پیسا ور نکی نا خپکی گی زو خو دعوت ورکو ما ازو پا دے پیسے نگوڑا ما دروجن سڑی ازو دروجنم نیم ما دنیا دا پردہ کار نکو ما او کیفیت دا دعوت سری وما انا من المتکلفین زو پا دا کست دا کار ما سا کور نری جو کڑی چی کم ما دا بارا ناردر دا سری تو ہوا یا زجر نفس معترضین اللہ تخویف ہو رکے جس تاسو انجام دے ابلیس غنتے شکو رہے اس صدق رسول ذکر کی زجر نفس دا معترضین اللہ انجام مخ کے ذکر شو جس دے ابلیس غنتے انجام بھی جہنم تبزے دا تابدار مکوے اس صدق رسول بیانے قل ما سلکم علیہ من اجرین نبی سلم اوایا زن غرم ستاسو نام پدے قرآن بانے سا عجر اس اجر نوارم تا دا تبلیغ کم وحی رسوم زن نوارم ستانا اجرم دا آیت متعلق دا آتم آیت سرا اونزلا علیہ ذکر من بیننا دا باندر آگے زخ گولے پا دی پیسے نوارم وما نمن المتکلفین نیم زو دبناور ٹھیانو نام نیم زو اتخر رسو چل ازان سیزونا جوڑوم اوزان پا تکلیف کیا جو ما آغا سیزونا کو ما چے اللہ ما دا داغی حکم نہیں کردے اگر کارنو کو ما چے اللہ ما تا حکم نرے کردے دزان نے وہ کارنو کم سمرقندی وی لم اتکلف ایتیانکم من قبل نفسی زا تکلیف نکم جتاو سر دان نے اسی بیان کما زا جتاو سر بیانم سو اگر دبائی نما ترازی زا قرآن دزان نوے ما لا تکلف ولا تخرس ما لم اومر بیہی دیکھے دار قدنی سے روایات ہم نقل کرے لیں
خام زه دعوت ورکوم دیگه څه توجیهات دي ممرازی بیان نور ذکر کړی دي چې دعوت ورکوم زه دین ته لیس یحتاج فی معرفت صحته لتکلفات الکثیره هغه دین کې څه ډېر تکلفات نشته د هغې پس زده کړه کې څه ډېرې لانجې کنجي پکې نشته هغه صریح ښکاره دین دی بس چې عقل صحیح هغه به پوهیږي زاول دعوت درکم تاحلہ جدا اللہ د وجود اقرار وکے بیا دعوت درکم تاسلا چ اللہ پاک گنے دارا غسنا چ دا غلا ایک شان سره لایک نه لیسه کمس دوشه بیا تاحلہ دعوت درکم چ اللہ پاک موصوف گنے پ کمال د علم او قدرت او حکمت او رحمت باندې امام رازی لیکل ټولو دعوت درکم تاسلا چ اللہ پاک گنے شرکا او داز دادونه دعوت درکم تاسلا چ د بوتانو د عبادت نه منشه د خصیصو سیزونو د عبادت نه منه شی کې نه پیدایشت نه نقصان را بلم تاسو د ملائکو د انبیا او احترام ته تاسو را بلم تاسو را بلم دې د دعوت در کوم چې قیامت منه تاسو را بلم چې دنیا نه مخ واړی و آخرت ته مخ کې اته اصول ته بیان کړی دا اصول السمانیه پوه شوې دا د متکلفینو نه دی ان هو الا ذکر للعالمین نرے دا قرآن مگر نصیحت دا مخلوق دا پارا قرآن ذکر دے تذکیر دے من اللہ تعالی عالمینو تا انسان تا و جن و انس تا آغ سیزون خی اللہ تا آغ خبر پدے کیا دی چھ دے پاغی ایمان روڑی دا حلاکت نا و دا جہنم نا بچی دے تا پدے کہ آغ سیزون یادی خوا تذکیر پسے طریقہ دے چھ دے تا پتا ہو لے کی جزب بس سشی نا بچ کے گم پاور دا جہنم نا بچ سنا بچ کے گم پدے و بچ کے تا تا آغ خبر یادی پدے کہ خوا دا یادوے عالمین نا جن و انس مراد دے کانڈی ونی بوٹی نا خوا عالمین عالمین دا جن و انسو وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَهِينَ وَلَتَعْلَمُنَّ تَعْزُ بَخَامَ خَا پُوشِ نَبَأَهُ دا پا درکلی شیوی خبر دا قرآن و دا پیغمبر پا درکلی شیوی خبر اسے خوا نمانے خو بعدہین سا وقت رس تو بتا تا پتو لگیم تازو خو سے انکار کروے نمانے خو دا سے وقت براہی تا پا دا حقیقت پتو لگیم بیا بیا ته منی لیکن هغه بیا به نه منلی کی ول ستاسو ځان کدن ټیم بیا با عذاب راغلی یا با قیامت یم تاسو ته پته ولګی مشرکان د قریش او کفارو نبأه نبأ هذا القرآن خبر د دې قرآن وعد او وعید در سببینه اسلام بزور اورشی یا با قیامت راشی یا با مرگ راشی یا با بدر راشی تاسو نه به کپره کته وګورئ تا ته پته ولګی ارحین قرآن کے چراغلی نہیں بھی معلوم دے بعض حینوں نہ معلوم دی لیکن تو تیو کلہا کل حین بیزن رب بہا ورکی دا باغونا دا سیزن اخپل پیداوار کل حین ار موسم پا موسم بار نہیں سکنا انگور کلا خو بس پیش پر میں اسے پاس کہنا خدا دے دانے دے معلوم ہو نا نباہو بادہین چوس مر گیا دی سیا دی امام رازی ویچی فستعلمون بادہین تاوست بس وقت پتہ لگی انکم کنتم مصیبین فی هذا الاعراض و مختین چی تاوست پتہ مخاڑا ہو لگی پا حق وے کپا غلط وے تا تا پتہ لگی خواہ دا دی خبر نا پس بل تخویف و ترہیب کی دی نشی خواہ تا تا بھی پتہ لگی زورگا دی نا سخت خبر یو بلے کی دی نشی گورے دا دی نا سخت یا رہی گور کرے گورے خرستو نا قل هو اوایا اے نبی ہوا آغا نبا و نازیم ڈیلوے خبر دے قرآن ڈیلوے خبر دے دچے کمی خبر پیش کری دے غم ڈیلوے خبر دی انتم عنہ معرضون یہ تاسو داغین مخڑون کے نیمن ما کان لیا من علم نشت دے زما سے علم بالملئ الاعلی دبرنی مجلس پبارک از یختصمون کل چاغی پخپلو کی جگڑا کی باس کئیم ما تا علم نشتا ایوحا الی الا دا خبز پدے و جا ما تا پتو لگی دا جا ما تا وحی کی دیشی ما تا لو جا پریختو دا باس کو انما انا نذیر مبین چیکنن زخکاری رور کون کم زا پیغمبر ما تا وحی وشو ما تا اسی پتا نلگی زا پیغمبر یا مکن از قال ربو کا اگا باس پسکیو باس پدے کی کو پریختو چی راستا ربو یہ پریختو نا انی خالقم بشرن چیکنن ز پیدا کون کیم بشر من توینن دخٹنا جوڑو میں فیضا سوئے تو کہے چاہ برابر کمن دامونے پورا کم ونفقتو فیہ من روحی
او او پوکم پوکیو کم پاک کی ورواجم پاک کی روح چه دما طرف دے ما پیدا کرے دے فقعو له ساجدین بیا پریوزے غت شیغ د سرخ کتا کون کی فسجد الملائکہ سرنا کتا گل احترامن تولو ملائکو کلهم اجمعین تولو پیر یوم پاتن شو الا ابلیس سوا د ابلیس ندا پیریو استکبرا زان الویو گن دا اللہ دا حکم نو دا آدم نو کان من الکافرین و شد کافرانو نام اللہ دا حکم انکاری تا کافر ہوئی کنا قال یا ابلیسو تپوستیو کہ اللہ چی یا ابلیسا ما منع کا تسسیز منع کرن تسجد دا سر دا نخ کتا کولنا ما دا تو جی سجدو کا سر کتا کتاولی لما خلق تو آغا چاہتا آغا سجدہ چی ما جو کرد بی یدی بلا سخ بلو استکبرتا آیتا لیوکل ابلیسا مکنتا من العالین کنا یہ تا دا اچھتو ہستونا دا مخ کنا کل کلائی کنا غصو قال ابلیس دوی انا خیر من ہو زدہ دن غرائی مادا خو کمزاتا دے کسبا دی نچ دے کمینا دے غرائی مادا دن خلقتنی من نارن تا پیدا کریم دا ورنا دمانا سب غرائی دے و خلقتا ہو من توین انتا دے پیدا کریم دا خٹنا دا نچ دے کمزاتا دے قال اللہ تو الفخرج منها وزد دی جنت متکبر سڑے جنت نزی وزا وزا فانک رجیم یکنن ترٹل شویم و ان علیک لعنتی یکنن ویو پتا بان زمان لعنت الی یوم الدین دا قیامت تر وز پورے قال ابلیس رب اے زمان رب فانزر دین والا محلت راکا ما موجن الی یوم یبعثون تر آغرز پورے چخلق بکی دوبارہ را پورتو کولی شی دوی میں شپیلے نمی روستو ملکا قال اللہ دول فإنک یکنن یت من المنظرین دا محلت در کرشونا الی یوم الوقت المعلوم تروز دا وقت مقرر پوری دا اللہ پیلم کے تو بریوی چاولش پیلے دا قال آنو ابلیس وی فبعزت کاستا پا عظمت مد قسموی لاغوی انہو مجمعین زبخا مخا دا طول بنیا دا مانو او دا پیریان دب دی بیلارکوم دیز تباکم دلگورا الا عبادک منہم مگر ستاغ بندگان دا دینا المخلصین چی پاک ساتی لیشیوی دی دخیرونا و دا وسوسونا اگا انبیاء دی قال اللہ دو الفالحق نبس دا حق حورا دا چوشو دا ماستامینس کے والحق وقولو زا حق ویما ہمیشہ او بالحق فیصلہ دا چلا املا ان جہنم من کا زبا خامخا ڈک امجک جہنم ستانا و من منو دا غچان بیڑا کم تبیا کا چتا پسی روان شیوی من ہم دا دی مخلوقنا اجمعین پیر باندے قل اے پیغمبر تو سوایا دا خبر و خط مشواتا دی خلق تو وایا ما اسألکم علیہ نوالم ستاسو نا پا دی قرآن باندے من عجرن سے وزا سمزدوریم و ما نونی مزا من المتکلفین دا زان نا دا جوڑا ان کنا دا بنا وٹیانو نا نیما پا زان میں زور ندے کرے تکلفات نکم زو یوشی نی فرض بزور ہے فرض کم یوشیز نی پزور دا غتم تکلف ہوئی ان ہوا دا قرآن خون دے اللہ مگر دا دے ذکرون یاداشت نصیت تے العالمین دا مخلوق دا پارا قرآن کے نصیت تے خوا اور دا نصیت اخلے وَلَتَعْلَمُنَّا اتاسو بخامخا پوشے قرآن اتاسو خون نصیت ناخلے گا نا پتہ بدہ تولے گی نبأہو دے قرآن پا درکڑشیوی خبر باندے بعدہین سا وقت رستو